من قدم په قدم خپل هیواد آبادو دغه زیار لږ وک زیات د یو خایسته افغانستان د آبادولو لپاره دی. له همدې کبله موږ غواړو چې زموږ ټول ورونه د بشپړې روغتیا خاوندان وي. مخدره توکي بې ارزښته توکي دي چې یوازې زموږ ارزښتناک وخت له منځه وړي. تاسو به د هغوی خادي او ښه ورځ ونه ګورئ. تاسو به ونه شئ کړی چې په خپلو کورونو کې هغوی ته هوسا ژوند برابر کړئ. تاسو به ونه شئ کړی چې د اړتیا په وخت کې د خپل ورور غږ واورئ. او تر ټولو مهمه دا چې دغه عمل په ژوند کې یو غیر اسلامي سوچ دی. دغه ټول کارونه له ترهګرو سره یو ډول مرسته ده. تاسو اسلامي دنده لرئ چې د خپلو ورونو سره مرسته وکړئ. هغوی یوازې مه پرېږدئ او د رنځ په زیاتولو کې له هغوی سره مرسته مه کوئ. د مخدره توکو له کارونې څخه لاس واخلئ. مخدره توکي حرام دي.